سلام او درنخت شپه م په خیر خدای وکړي ټول روغ او جوړ وسی او د چیلنج د غدوي مور ازمو هم په برل ټوب سره پېتره سوالي وسی او هغه پالیټونو چیلنجونو چې چی تاسو درکړل شې او هغه م بورې جذبه او منداري سره سره تر سوالي وسی خو کومل ګرو یوه څه ډېر پام وکړې چې شاید په دغه کې بعض چیلنجونه زین ملګرو لپاره عادي وسی لکه مثلا سهار مونز مونګ الحمدلله مسلوانانيو منګ اکثره وخت په دوامدار شکل کوي سهار وختي پورته کیغو تلاوات د دا شندغه شهید چې منګ همیشک او یا هم ناشتا کول شاید بعضو ته دا شنه عادي واسي وز منګ هدف څه شیدم څوک چې خه هدفونه لري څوک چې خه عادتونه لري هغه بدلته من سر له منګ روزمره گور راپور وینو او نورمال ګری سلفسلو کې د غي زخم متاثر کیږي د بل ملګری فعالیت چې ګوري چې ولاده سهار وختي پورته کیږي لمنس کای د نور سره په ښه اخلاقې مخکی کیږي دا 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 پلان دستان د کارونه کی نو ولې زنه شم کوله زما غ انسانم دی هم غ انسان ده نو کله د یو د بل څه خمنګ یو ځدکړه کو دا گروپ د ځکړه گروپ ده دا ټول ما په وړاندې نه لري دلته به تاسو فرد فرد ونډه په دې گروپ کې شتاد او ان شاء الله چې په دې ګروپ کې مونږه پای کې ډېر به ان شاء الله گزارش به یو اړ یو ناخلو لخير سره خپل نظریاتو تجربې به زمو سره ملګری به شریکو ان شاء الله غو مهتل نیسو د 2000 څخه چې هر ملګری به خپل مثبت پینټو نزان سره نوٹ کوي د تیغيرات به ان شاء الله په دې کې راغلي واسي رب مطالعه یې چې تاسو د بدلون تکلو وکړي د بدلون نیت وکړي زدر تلار برابر وو زه یې توفيق درکوم او زه په سر سره سوال کوم د سلام راست کووم د هر انسان چې هغه نهسته او هر انسان چې ولارده او حرکت کوي زخ ډیر فرق ده هغه انسان چې په دې زړه کې او فکر کې دا ائیډیال لري چې د دې دیوبل چاله لپاره خیر د خیر ذریعہ شي چې د دې بلتوب ته ورسیږي چې د دې سکون پیدا کی چې د الله تعالی راضی کی چې د مور پلار راضی کی رب متعال دا فکر هدا په دځل کې ورچواله دا مشكله دا فکر یو څوک لري حتممن به هغې ته رسیږي هم تاسو ډیر خوشبختي یاست او که زستا پښتون مې نوي اړم تغه ګروپ کې درې سو ځخیا ته کم دمر نفر دي اې دمر نفر او ګډون په دې ګروپ کې په دې معنی چې دغه ټول ته یو ښه ژوند وختون کیدي نورب مثال حتممن دا ویني زمنګ ټول فالته نویني زمنګ هر اکر نه نویني دا چې محمود څخه دا چې احمد څخه څوک زما درزه ډیر غم لري څوک د مورو پلار درزه غم ډیر لري څوک د خپل د دا ژوند داینده دا غم ډیر لري او څوک د دې دی غم ډیر لري چې نور ته خیر ورسيږي نور ته خا خ خیر ورسيږي رب متال زمونږ د نیتونو سره فیصله کوي تاسو نیتونه صاف کړئ او الحمدلله تر دې هدا چيزه ګورم تاسو نیتونه زکه صاف دي چې په داسې یو د دا خیر کار کې تاسو ونه داخلي دا څو غړی به ترواله ته لاړ شي ژوند کې مسکون او برلته وبخشالي پیدا کړي نو د خپل تاسو په دې دلیل د دې چې تاسو نیک انسان یاستې نو الحمدلله و وای او دا و چې په تا باندې دل... الله تعالی فضل شوای دی د از ما په ګروب کې نه زنه وایم دا راته چې مونږ درې سو نفر په یو یو ګروب موږ جوړ کړی دا ټول شوي خپل نظریات شریکو خپل علم شریکو دا یو عادي خبر نه ده دا یو وړ خبر نه دا. دا ده, ده،, ده،, ده دا چې د ټیکنالوژي په واسطه نن موږ د سر ټولېګو د دیمګنې په خوا بچیو نفر ته تا وغختل چې یو خبره ورورسې میاشت به وخت نه وترڅو یو خط ولي کې بیا هغه د پوسټرسان په پو واسطه ورورسې دا ډیره یو غټه جنجالي کیسه وو خو سالحمدلله د فیسبوک واتس اپ یوټوب ټیک ټاک دا ټول حاغ ورسېل دي چې موږ به پنيک دا وسره استعمال کوو په د دې ډول استعمال کوچ موږ ته ګټه ورسي هر کله چې پوسه چې دغه ته تاوان تا تا ورسي ته دغه څه فاصله واخ لزان تلری که ډیر فیسبوک تاوان درتلری میکرو ډیر ټیک ټاک تاوان درتلری میکرو ډیر وخت په دې ځل په پا اجتماعي پانه کې ته تاوان تا لري صحت ته تاوان لري روح د نارامکې اقتصادي تاوان درتلری د جیب نه د خلاصې پیسو نه د خلاصې نو غره خبر دا چې نو هغه پرېګ دي او نو تلری لاړ شي نو خبر نه وګډم لگي, دا mesti sazo ta salab khatro wele che shetan hagala der zor lagai kale che tok da khair kar peil kai ba war moosh ache se pa da 3 rooz ke dum ra der masroofatun ta paida shi wi di dum ra der masroofatun ta paida shi wi di che et kala ma da tasawur na wakare aw za pa de bawari yam che sta sa kha shetan pa ma der zor awali wa che za khapal mohtaviyat zai pa da tawleed shi ز تاسو یو شیونه شم ویلې ز تاسو ته منظم پلان او محلويش درنشم کړلې شیطان په مخ خپل کار کوي خو باور په خدای وکي د دې حساب ز او خدای سره دی چې ما ډیر کوشش کړی ته چې په بهتري نو سره تاسو ټول ته رسیدګي وکړم د ملګرو مسجون واقعت زخت ډازي ملګری بخپله د جریاني کې استي د هر ملګری دوه درې مसेज رازي درحال شي ز مسؤلیت لرم کار لرم ژوند لرم فامیل لرم زه هر ملګری ته کوشش کوم وخت ورکم نو مطلب می دا چې ان شاء الله دا ترخه تر تعقیب او یو څه مثبت نتیجه به دې څه اخلو معلوم دی د مورز د واتس اپ ګروب د نو ملګرو لپاره اجازه ورکول اخوس می بند کړم ځکه چې نور به موږ سره نشکوال دوی مخ ته لاړ شي مونږ ته خن جوړيږي ان شاء الله بل ډول کې نو ملګری انتظار واسي خو توسيې مې د ملګرو د تشه ده چې د 300 تخزيات ملګری چې مونږ سره دي ز دې راوی موږ سره په دې فعالیتونو کې وندناخلی یوازې شاید زمنګ وېسونه او زمنګ فعالیتونو ګوري خو خپل وندناخلی زه زل بیا در باندې غکوم لټی پرېګ دی شرم پرېګ دی دغه دتونو باندې کار وکړي دغه بد دتونه چې دنوري پرېګ دی او خا دتونه په ځان کې راولي د ځان پرمختګ پر کار وکړي د ځان پروختیا کار وکړي په خپل روابطو کار وکړي باور وکړي د یو شرزوبات سختاس معجزه ویني ی یو ورځ یبعد به داس یو نتیجه وینی چې هیڅ متصور نه کوو اوس فعلاً کافی او یوازې دغه مهمه ده چې تاسو باور وکړئ او یو وړو ورځ دغه چیلنجونه ومنئ دغه کارونه یو وړو ورځ تکرار کړئ چې هر کله دغه کارونه ستاسو عادت تبديل شي باور وکړئ چې تاسو په ټولو تګران وسی او ټولو خلکو سرپستاسو زله لګيږي تاسو به اتکلې یوازې تاسو به حساس نه کړئ تاسو بدن په ډیر سیحتمند وسی نبه دې میډي ټکلیف ولري نبه د زهني فشار ولري نبه رنگا رنگ مرزونه چې بدن کې د دغ لټیان او د خلاص منګ ته پیښېوي دي د به نور تاسوونه لري ځانم پرمختګ کړي ځاني پرمختګ وکړي مطالعه به مديره شي حافظه به مقوي شي نو چې شته داګه چې هم برڅخه راتاله خوشالي هم به فاميلي سره خوشالي هم به والدینو سره خوشالي هم به زمون پجونکې خوشحاله نه مونږ ترا شروع شیم دسه سکه ما مخک هم درته ویل چې هر کله تاسو وګواړئ چې بدلون وکړی خو ته لا تاسو رمسته کېبی نو زمنګ ورته تاسو ټول نه دا, دا چې مونږ بدلون وکړو نو چې بدلون وکړی نیت خو مکړی د نیت سره عمل هم ضروري ده یوازې نیت ضروري نه نی ده چې مونږ سره دا, سر دا ملګری ټول په ګروپ کې شتون لري او یوازې د دې بدلون په تمدید چې یو شروز خیر باد به تشه کیږي په دې متمنه و چې تاسو مونږ سره فالتون سرته ونه رسې څوک دا راکارو چې زه روزمره وایم دا سرته ونه رسو نو باورې ووسې چې کوم بدلون به هیڅ نکړي وکړي ته تاسو تا پدې کې جدي ووسې روزمره هر تمرین سرته ورسوي سهار وختي راځی چې مطالعه وکړي یو بل سره شي اړیږي وپاله تمرین وکړي سپورت وکړي مطالعه وکړي استراحت وکړي نو په لاخره 23 ورځې بعد تاسو خې یو بي خې متفاوت انسان جوړي کی نو خبر ډېر نوګ دوه مرزم د سبا ورځ چیلنجونو درته وایم یالا هر چیلنجونه چې تکرار دي زه بیا نو تکراروم وختې به په پورتشې سهار سهار لمونځ وکړی تلاوت به وکړي ورزش به وکړي سبا سهار لمړی چیلنج هم دا غو دوه هم چیلنج سبا مچ هر کله د بي صبرۍ د استړیا د خفقان احساس وک نو لزله سر پر سر یوګدا سا واخلې سترګې مپټې کړې او د سګمو د لارې اوا کش کی کش کی کش کی تر هغه چې ستاسو پسګو کې هوا راجه مشي او بیرته څومې وبند کړی او د خلیص خاغه و و بسې خارج کړی دا کار لزله وکړی او تر هغه وکه وي چې تاسو کول شي چې دا سګو تاوه داخلي لکه سترګې په ټکي خوله باندې کړی او د سمودلار په هوا کش کړی بهرته به خلینه خوشی کړی تاسو ډیر سکون او آرام درکئ تاسو دا کار حتما سبا تکرار کړئ ان شاء الله نتیجه به ډیر مثبت اوسي دا کار تاسو سره مرسته کوي حوصله مو ډیر شي صبر مو ډیر شي او هغه استريس او خفګان چې تاسو لري هغه مو مطلق د ذهن څخه پرد کوي او هيريږي او نن ورځ شاید ډیر نتیجه ورنکې او که چیرته دا کار تاسو یوه ځل تکرار کړئ تر خره تکرار کړئ نتیجه یې خا ده درېم چیلنج لکه څنګه چې په اول او دویم ورځ کې ټول چې خپل مور پاسر بده ته خراب یې کوي په موسکا باور سره مخ کېږي هم دا رنګ د خور او د ورور سره په ته په موسکا مخ کېږي علاوه دغه نسبتون څه خام په کور کې د وریندار ده دا، په کور کې د خځه ده په کور کې د ماشوم ده په کور کې د خوره ده په کور کې د كده... لکه هر نور غړې ته په کور کې ده هغه سره په پامینه خبرې کوي هغه سره بدن ته پیږه کې نن ته پر سلام واچو نن ته د ناز نو مرتوا اخله نن ته خیر دغه ته یو ګلاس وب ورکه هغه ته یو ګلاس چای ورکه هغه ته یو چاکليټ ورکه هغه ته یوخه خبره وکه هغه ته په مسکه و ګوره دا که ماشوم ده دا که وډکه اید دا که خزه ده دا که نر ده نن ته دغه سره خرابې وکړه زه په یغم شاید دغه خبره د پتاه سبا دی مونږه لګی کی پدیر خوړو کې دا او اړيک ډېر ښه رښتلي دي ډېر خوش اخلاق پاملونه لري الحمدلله ډېر خمو نظم په اتفاق کورنې دي چې ګټ کېنی ګټ د جګي یو بل ډېر احترام کوي خو پدیر کبه دغه نشته چې همدغه غوسه همدغه بغز همدغه کینی دی به هیڅ کې چې زمنګه ذهن نارام ووسي مونږه نارام ووسو جون خوندراني کې کور خوندراني کې د ټول جنګونو یې دغه نه پد کیږي چې زه د مور سره مشکل لرم د خور سره مشکل لرم د ورنار سره مشکل لرم خپل خځ سره مشکل لرم خپل مشومان مې نه خوخيږي نو دا شند کچې ته په نظر کې ونی سي مور پلا سره د خرابې وکړه د خور ورور سره د خرابې وکړه نن ورځ به د خځ سره م خرابې کې نن ورځ به د ورنار سره م خرابې کې او حتی د کور مشومان سره به ته ډیر فنرمه لهجه باندې مخ کیږي ما ولدی ته چیلنج نو ورکړې د کارونه سخت دي دا هرڅه نه شي کولې حته زه خپل په درکار کې کارم رازم چې زه غواړم ټول خوشاله اوساتم دلکه سخته کارده خو باور وکړي چې کله تاسو د عادت ګرځېدلې وسی به تاسو هیڅ شی نه پخوسه کوي هیڅ شی د عادت څخه نه ښکاری ځکه تاسو په د سیاسي لکه مواتات لکه څوک چې سيګريټ ته ضرورت لري او بل سيګريټ ګزارنه کوي تاسو بل دې ګزارنه کوي چې ماشوم روان خلک کول نه کوي غسرمنه ونکي څلورم چیلنج د سهار ناشته نن ته تیاره ک گوخو پکړه لکنور ورځې د خورځه تیاره ولا یا د مور د ته چا تیاره و یا د خځه تیاره و نن ورځ خو کوشش وکړه غوې سرپرایز کړه کوم مطلق کولې چې ټول سهار چا تیار کړه بیا هم کوم خان نه و سی هداقل په یو کار کې وسره مرسته وکړه دا د دې پېس کې چې څا سرمنځ مې نډې رشي الله تعالی درته خوشال کیږي په دې کار باندې او دا د رسول الله سنت ده د خپل خسرې به مرسته کوله د نور خسرې به مرسته کوله د خپل د فامیل نوخه خبره ده چې تاسو کور کې پدل کوي چې ونده واخلی بده چې سخه شرمیږي مدا ننګ غني مدا شرم غني د دې عزت کار ده د رسول الله سنت دا. په دې خدای تعالی خوشاله کیږي تاسو مين په زرونو کې مينه زیاتیږي نو تا کار وکړي د سڅ په ګټه ژوند مو رنگین کیږي ژوند خوشاله کیږي په دې باندې تاسو سکون پیدا کوی نو وکړي د دی دې ترڅنګ چې خانښتا وکړي بوري څخه کمې استفاده وکړي او داګه هم وکړ چې کوم کو سره وکړي پنځم چیلنج سبا کو خخ وکړه چې هیڅ نو انرژي یا هم گازدار نوشابه ونه تخي زکه دا گازدار نوشابه داس مونږ لپاره داسې دی لکه زهر مونږ ډیر د باندېښتې ډیر په دې باندې موتاججو بس رنگا رنگ, رنگ انرژي نه دي دا څکو چ... چاکلاته او دا گازار انرژي نه شي کوي دا څو اومده تاونه چلري تشلري یو خدا په خپل لغ کې ډيره شکرلري ډيره بورلري او ډيره بور د انسان بدن لپاره ډېر غزرر لري په لومړي قدم کې د وينه د چربي بایس کیږي په دوهم قدم کې ساسو میده خرابي ګوردي مو د فعالیت څخه غورځي دا نن ورځ د دوهم تر تکلیفونو د ګوردي او د میديدي د ټول د غازارو مشابو څخه پیدا شي وي دي او دا نن ورځ دونه به حوصلهګیده هرڅول چې ډیر بیا وسلې هغه نه پښتنو ک هغه باتمن ډیر انرژي شکی زکه دا اره انرژي چې دا هر نشابته د خپل ځان کې کوټین لري او دا نوټین د څو خاصیت لري چې کله ته هغه انرژي ته هغه گازاره شېچ کې په هماغه وخت کې ته ډیر راحت درکې سکون درکې ام دا, دا چې ته ځان متاد کې چې ته هر وخت شکی ته په مغه وخت کې د سکون او د خوند احساس کې او چې کله دغې خوند زی لز غیبات خبرې اغه تشويشي اغه تندې غیري وخت مخبل تجربه کړيدي یوه انرژي مشکله ده پنځه دغه کېږي تاثير 15 دقیقې بات ز بیا ته ګایم د ووبو د بدن دمایاتو لپاره بهترین شے ووبدي کوکه کوک خو ډېر ووبوڅکي په راس کې د اقل 3 لټر ووبو خپته ثابت وڅکي کله چې تاسو د وجود او د بدن ووبه مو کمال نه نو تاسو به انرجی تم هوا کیږي تاسو به غازر نشاب تم هوا کیږي او درښانونه باندې په با پیسې مورکوي چې هم د اقتصادي تاوان درته تا. او هم روغتي تاوان لري نو کوخه پکړي سابا د نت وکړي دا, دا سابا وکړي چې سبای هیڅ نه وبیتون شي سابا پریزه د چیلنج درته کلر چیلنجونه قبلې دا به هم قبلې سبب هیڅ نه و نشکي بیا هم کچه ډېر متاد ډېر شوقي بیا کولې چې کم کمواله فکر راولې برورو خو سبب مطلق نشکي نور رزق بیا دې چې تر واسه کم وځه او سبب بيخنتکي شپغم چیلنج د سبار واسه لپاره د رز په هر ایسه کې دې چې وخت پیدا کړ ذکر وکړه د الله تعالی یاد دې پزړک او پجبراوله زکه ذکر د روح د سکون لپاره بهترین دوا ده هر کله چې ستا ژبه په ذکر باندې لمده وسی زره به ډیر آرام وسی او رب مطالته به ډیر تنګ دی وسی دا شاید ډیر وخت مو د ذکر په اړه وردی چې ذکر وکي ذکر وکي ثواب لري ما هم ډیر ذکرونه کړې دي خو به له توجه څخه دا سم بس تسبيح چولې دي تسبيح چولې دي یا مې په خوله ویلې دي خو روح مې اتکله په ذکر نه وخته شوه د کله نه چې ما د زړه او د جب خبر یو کړی یعنی په جب زار وایم چې الله او بځ په زړه کې م دلته تصور کوم چې په زړه م الله وای نو هغه به بل خلل لري زړه مو ډیر سکون پیدا کوي زړه مو ډیر خوشاله کوي خدای تعالی د سره ډیر امینه پیدا کوي خدای تعالی سره ماړي کې ډیر غختل کوي اوه تعالی بندگانو تاسو خدای راضي کوي چې څه شته د خدای نه و غړې درکې هیڅ شته خدای تعالی سره د څه نشته چې هغه درنه کړي تمازه خدای تعالی خوشاله خوش کړه ته غا راضی کا ته د هغیات کاغه تا په اسمنونو کې ا دی ته د دوغو غناہوں سره د دوغنم ګټیا او سره د دوغو ضعیفانو سره شینسان ډیر یو ضعیفه موجوده تعالی تعالی ته هغه تا په اسمنونو کې ا دی باور وکړي ذکر ډیر ښه او ډیر وخت سیم نه کیږي خوخه پکړي یو جوړ تسبیح وردا کوي ا تسبیح مختلفه اس کی خونه خدایګه ذکر درنه کیږي ا او د هر چیز ذکر چاوي تسبیح کړي غره ذکر لا اله الا ایل الله دا ذکر وکړي نور ذکرونه مشته دي مختلف د غله لپاره دي توسيله لپاره دي مثلا ار ذکر خاص فضیلت لري ار ذکر خاص ځای لري نو چې هر ذکر تاسو آسان ار ذکر تاسو ته خوږي هغه ذکر وکړي خوښې کړي دا دروهی سکون لپاره ښه نو ښه ده دا بریات رسیدل لپاره ښه نو ښه ده دا له بندگان خدای خوشاله کړي هغه تاسو ته هر څه درکول شي وام چیلنج سبا کوخه خوکړی خو چې د ټلیفون استعمال مو کم کړی او بیا په ځنګړې توګه د سیمایي صفوت خلق فاصله واخلې کوخه خو کړدا کار وکړی د تا سرګټکی تیر موبایل استعمال مو هم سترګې زی په کوي هم زه نه رامکوي او هم کم ها وسه لکوي ډیر ملګرو ماته مسجن وکول چې زه اوسیل نه لرم زه صبر نه لرم زه اوس کېږم زر د ټول دغه موبایل فتنې د لاس دی دا وماني ده سره د ټلیفون دیمه د مازغ ډیر کوم نه کوي ټلیفون ته چې د یو ساتخه اله یونیم ساتخه ډیر ته وګوري په دې مخد کې چې کم نیورونونه دي از ډاکټرې سېوان په دې ډېر خپویږي چې مخکې کم انصاد دي د په دې ډیرو لیدلو سره په ډیر رڼا لیدلو سره یا په ډېر فوکس سره چې ته په سکرین باندې کې اورته ګورې ګورې په ساتو ساتو د تلیفون ته ناستي دا ستاسو مغزو کوم نکوي دا ستاسو او سلخه ختمي ستاسو ذهن وڑوندی دغه د جذب قوت د ځخخلی ته مطالعه کې شانه شز د کوله ته چکه خبره او مشکل در باندې شي زربې او سلیکېګي ولې چې تا ډېر ټلیفون استعمالې تا ډېر وخت په ټلیفون باندې صرف کړی نو پلومړی قدم کې ټلیفون استعمال کم کړی سبا یې هڅه شروع کړی تر سوچې د زمونږ د دا وروخت میږي نو د سبا څخه هڅه وکړي چې ټلیفون ډیرو ډیرو کمواله فکر راولي اجتماعي سفې ډېر کم وګوره اوس کله دا خبره وکم ته په تاسو په فیسبوک کې لګیو یوټیوب کې لګیو په ټیک ټاک کې لګیو کاش زموږه دې هر نفر دغه کار کولای چې خلکو ته مازي نس ته نکول ما ځې خلکو ته خې نې کړار ورخو دې ځان ته سالې نه وایم ځان ته د 10 نفر نه وایم چې یوازې زه په دې میډیا کې خېم شاید د ډیر لپاره زه هم منفی انرژیو وسم شاید د ډیر لپاره زه هم خنه وسم اوس ما مطلب دا چې په اېچ ټی ایم اې صفو کې فیسبوک ټیک ټاک کې دا کې ډیر رنگ رنگ شائن تاسو لیدل ویني او دا مو زهن و روح درامکې وخت مزایکې پیسې مزایکې فکر مخربې نو څه ضروري کی پوسه چې وشي تاسو زیان لري هغه نور پرېږدي هغه تخباس لا واخلې کوخه فکړي په فیسبوک کې چې هر خبري پانه در سره ده هر داسې ائیډي کې د څو نفر ده سره ده چې هغه غلط خبرونه نشرې هغه په شان نشرې هغه د شي نشرې چې د سړي روح روان خرابې د سفې ځان سره بلاک کړي دغه اخ الکان سره فرېند کړي دغه ائیډي نه سره ان فالو کړي ځکه داسې روح خرابې یو وخت د خبرونو ډېر شوقیوم خدا خبرونه غیر لدې چې تاسو ته تا تکلیف تا درنکي بل ازګټن لري ما صرف په فیسبوک په دغه سوشل میډیا کې هیڅ نه و د سر سنې د سر نفر ما سره نشته ته چې هغه د خبر خپرکی ما ډېراته ملګری مې چې جرنالستان دی ما ان فرند کړی دي ځکه چې دغه څه خښه نه ورم هغه مازه د ورځي مشکلات ما ته را خبر کړي نو څوک چې تاسو دا منفی خبرونه رسی د غوينه قتلاب ته وکړي هغه ځان څخه لری کړي قدر نخرې تاسو ته زکه دا ساس روح روان خرابې نو دا د هتم سبا وکړي چې هغه صفې هغه ملګري چې دوی 2000 یو ژورنالیسټ آم... دی او یو خبريال دی هغه څنګه نور فاصله وخلې زکه تاسو به خبرونه وانه وري او موږ په داسې وطن کې له عجایب وطن د هر ورځ نوې کې څا د هر ورځ نوې د غم خبر ده نو خه دا چې دې شانس خل لري وسي سبا ورځ کوخه کوکړي چې یو وخت وي د شي او مخ خلید چې بده کې یو سات مخ تاسو خوراک بند کړي تخاک بند کړي دا تاسو روغتیا تدیره ګټ لرئ او تاسو سره په خپلو کولو کې ډیره ګټه کوي تاسو کولای شئ ډیر خ خوب آرام خوبه لرئ د شپې کله چې ته یو ساعت مخکې خوراک و تخاک باندې مستاد یو ساعت مخکې د ټکم خوراک کړي می دا میډه په دې باندې یالته عملیات کې په هغه باندې فعالیت اجرا کیږي تر څو هغه اعظم کې هغه جذب کی د چته هم د څه تر دیو پر خوراک یتخاک تر څو چې ودی کیږي نو خام مخیدال ته میډال ته تا فعالی تابع خوب ته تا نه پریګيږي بالخصوص دا چاې چا موږ کوم چاېشکو کتورې کې شین چاې د خپل ځان کې داسې ماده لري چې هغهستا خوب تکتبي قهوي غونې خاصیت لري نو کته چیرته مثلا چاېشکې نو هغهستا خوب ډېوسا لپاره تکتبي مخیل دي چې ته وې ده مثلا 3 بجې وې د کیږي نه بجې ته د خوراکو څخهک بند ک د موبایل دیم لري که خوراک دیم بند کړه دا وخت کې په یو مطالعه په یو ذکر په داسې شیان مسروره کچې چې تا ته خوب وختي درشي او ته د شپې آرام خوب لری اتم چیلنج سبا ورځ به ته 15 هغه نفر لیست کړئ نمونه به ولیکئ چې تا ته ډیر ګران دي تا ته ډیر مهم دي تا ته ډیر ارزښت لري د غوښتن تا ته ډیر مهم ده او دهغه نفر نمونه به هم لکه نه هم چیلنج البته دا ده چې هغه نفر به ته مشخص کړی چې کوم یادداشت خپدې یا تور څه خپای هغه چې هر څوک یې په شفر ولیکي سم خصوصیات ولیکه دا نه هم چیلنج نو دا و 700 د سبا ورځ لپاره نیو فعالیتونه نیو چیلنجونه په پوره جذبه پوره امانداری او پوره صداقت سره ترسره وې تر 12 ورځو برس ته زمونږ په ژوند کې کافین د سره بدلون راغلی وسی او سبا ورځ مېสนکړی چې هرڅنګ یې ست ان شاء الله ټوله ماده شی ورته سبا ورځ په ډیر مهمه شکار کوم چې هغه زمنګ د ژوند پورته راولري په هغه کار کوم هغه د سبا پر یوه راز وسی ان شاء الله سبا به درته وایم چې هغه موږ پڅ کار کوم هغه به سبا درته وایم چې حق کوم چیلنج ده او مهمه چیلنج ده هغه ان شاء الله ستر ترسوم